بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، زه سید الرحمن د سواد نه دی خصوصي خبرونه سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. قرمن کتون کو نن پروگرام کې به مونږ په خاصه توګه کم زموږ سره چې میلمه دی او مونږ په سبا باندې تاسو سره تفصیلا گفتگو کو خبرې وکړو، نو مونږ نن کم میلمه را بللې ده داغه پیژندلو به تاسو سره کوم، ځکه چې سوالونه ډیر دي او وخت زموږ سره چې نو کم نو زه کوشش کوم چې زیات ټایم چې دی نو هغه زموږ کم میلمه چې هغه ته میلاو شي. فرحات صاحب د بر دیر سره تعلق ته او د طریق انصاف چې دینو ډیر سرگرم چې دینو غړی دی او خاص کر نن سبا هغه ته کم ذمہواریاں چې پوال شوې دي نو هغه دی صوبای کوارډینیټر د انصاف وینګ د ټولو صوبې چې دینو هغه کوارډینیټر ټاکل شوی دی او دغه کې خپل خدمات چې دینو هغه تر سره کوي. تاسو جی پروگرام کې ارکلې وای مننه. شکریہ جی. ټول لول خو دا خیبر نیوز ټیم او سید الرحمن صاحب تاسو خوشوسي شکریہ تا کوم چې زمرا وخت هم ډیره زیاته مننه ساسو د ټایم را کولو او بیا د بر دیر نه د مسواد تر تک دغه ساسو مینه ده. خاص کر خیبر ټی وی چې دینو دغه کوشش ته چې یاره د ټول ملکن ډیویژن سمره چې دلته سیاسي ساسو پشان خلک دی هغو ته دې پلیټ فارم ټایم ورکي او تاسو خپل کم ساسو کم نظریات چې دي یا ساسو خیالات چې دي هغه مونږ خلکو ته وړاندې کیږي. فرات صاحب نیخ په نیغه بر اعظم، چونکی ساسو تعلق د پاکستان تحریک انصاف سره دی، بیا وزیر اعلی چې دین هغه تیز الله ملکن ڈویژن باندې خدای پاک رحم کړی چې تیز الله وزیر اعلی د ملکن ڈویژن نه دی او بیا خاص کر د ملکن ڈویژن نه خخه وزارتونه دي، نو څه ګڼئ په دوه کال کې تاسو مطمئن یې چې تاسو کم په دې دوه کال کې د ملکن ڈویژن د پاره څه کړی دي، نو هغه خلک سوي او خاصه توګه ستاسو چې کم امیدونو کله چې وزیر اعلی راغی یا نور ستاسو کم د وزیران دي یا مشیران دي اگر لو په اقتدار کې نو څو سمره امیدونه وځ دوه کال تیر شو هغه کې څه کمې راغله ده کنه هم وایي چې امید شتي نور بم سو شي. سید الرحمن صاحب ډیر مننه تاسو ډیر ټیک ټاک سوالو کو نه مننه. دین مخ کې مختلف حکومتونه تیر شوي دي او په هر حکومت کې کوشش تا کړی دی چې را د ټولو نه غټه او دا د چیف منیسټرای یا چې کم دینو دا گورنرای دا هغه د تملاو شي یا پیښور ته یا ابتباط ته کډیر تیر حکومتونه راغلي او تقریبا ک بیا خاص کر دا مسلم دین نن پاواله سربازو کم چې هغه به کلم حکومت راغی نو کوشش پیدا او چې را ټول الان کې دلته سټونه به هم مسلم دین ګټلی خدایي به کوشش ته دا وی چې را خخه وزارتونه او چیف منیسټری او دا به عموما چې کم دغه کوشش تا او چې رمګه ابتباط ته یا پیښور ته یا هغه ریجن ته چې کم دی مونږ وړو شو. دا د پاکستان تاریخ انصاف وعده دا کړی و د قوم سره او د دې ملک ته د خلکو سره د عوامو سره پاکستان تاریخ انصاف د ورکر سره چې مونږ کله اقتدار کې راشو نو زمونږ کوشش به دی چې مونږ هغه ځلې را چوتی کو هغه ډیویژنې هغه علاقې را چوتی کو چې هغه پسمانده وي. نو یقینا ملکن ډیویژن ډیر زیات پسمانده دی که د دیر او د بونیر او د شنګلې او یا د چترال په نسبت سره وګورو نو زمونږ مشر ورور دی زمونږ په دی په منځ کې کافی ډفرنس دی، خو چونکه وزیر اعلی چې کوم دی هغه د یوازې د سوات نه دی هغه د ملکن ډیویژن دی او دا موږ ته د ملکن ډیویژن په دغه باندې وزیر اعلی ملاو شوی او بیا د کمیونیکیشن منیسټری چې کوم دی نو هغه موږ ته سوات ته راغلی دی. دا ډېرې لوی خبرې دا وړې خبرې نه دي زمونږ ملکن ډیویژن ته. نو موږ د فارغ خو اولنۍ خبره دا و چې دا یو د اعزاز خبره او یو د چیلنج خبره وه که تاسو وګورئ یوازې دلته موږ په کې پی کې دندې کړې دي. پنجاب کې تاسو وګورئ چې یو پسمانده ضلع نه چې کوم دی موږ وزیر اعلی رشوت کړی دی یو تجربه مو وکړه چې خلکو دا خیال و چې یاره دلته نه د غټو نه غټو خلکو نه چې کوم دی بغیر چې کوم دی لاندې طبقه چې کوم دی دا په برو عہدو باندې نه چلیږي. خو الحمدلله نن محمود خان صاحب او د هغه ټیم د صوبې او بیا د ملکن ډویژن چې څومره وزران دي هغې ثابته کړه چې یاره مونږ چې کوم دی په دې صوبه باندې حکومت هم کولای شو او مونږ چې کوم دی نو په صوبه کې په حکومت باندې هم پوهیږو. بیا خبره چونکې تاسو وکړه د ملکن ډویژن څخه یاره خلک څومره مطمئن دي نو ځکه وګورم دې ټایم کې ظاهره خبره ده چې دین مخکې حکومتونه تیر شوي دي ایم ایم اے حکومت تیر شوی دی هغې کې که تاسو وګورئ د ایم ایم اے حکومت کې چې څومره فنډ به راته نو تقریبا دوراني صاحب به بنو ته زور کاوه سراج الحق صاحب سینیئر منیسټر و هغه به لاندې دیر کې چې کوم دی نو دیر ټوټل ورال دیر ته نه بلکې خپل حلقې ته به زور کاوه. دغه شانتې مختلف مختلف ټیمونو باندې مختلف مختلف حکومتونه راغلي هر سړي خپل حلقې له حیدر خان راغی هغه کوشش تا چې زه مردان جوړ کړم.
خو په دې حکومت کې دا یو خبره ده، ظاهره خبره چې یو زړه یو ځای نه منسٹری بیا با بیا خلکو موږ ته منډیټ راکړی، سواد کې موږ ته فل منډیټ میلاو شوی دی، ټول سیسټونه موږ ګټلي یو. دلته نه زموږ چیف منسٹر راغلی دی، دلته زموږ ټول ایم این ایس چې کوم دی سواد نه موږ ګټلي دي. نو ظاهره خبره ده چې هلته به د نورو علاقو په نسبت سره ډیولپمنټ لږ زیات کیږي، یو خبره. دویمه خبره چې دې ټیمه پورې موږ ته یقینا دا منو زمونږ په ضلعو کې څه خلک داسې شتري چې هغې را پاسي د تعصب هغه نوم ولا ورکوي. خو په هغه بنیاد چې زه وګورمکمپین د ایکسپریس وے په حوالې سره چې کم کمپین خلکو اچلاو، نو زه افسوس سره دا ویم چې د 2002 دو هزار چھ پورې د هغې پل پلیج حکومت و، یا خو هغې ته ایکسپریس وے ښکار کېدنه، گورنمنٹ خبر کوم، یا خو هغې ته ایکسپریس وے ښکار کېدنه، یا د هغې سوچ کې دا سیز نه و چې یاره ایکسپریس وے هم جوړول غواړي، یا چې کوم دی نو دا د این ایچ ای چې کوم روټ دی موټر وے جوړوي، دلته ځکه چې زمونږ جی په دغې باندې یوازې دلته خو جی سوات ته ایکسپریس وے جوړیږي، خو صرف سوات ته جوړیږي، هلته چې کوم دی جی هغه پنځه ڈسٹرک سلور ڈسٹرک چې کوم دی دا لینک کوي، باجوړ دی جی، لور دیر دی، افر دیر دی، اپر چترال دی، لور چترال دی، او بیا پسې داسې جی شندور او داسې پسې جی گلگیت ته وسره وسیا ممالک د ټول لازمن ضروري خو هغه خو په کار راو شي د تیرشل ګورنمنټ کړی. خو موږ د دې خبرې دا وضاحت نه کوو چې یاره هغې و نه کوو، نو موږ پاکستان تاریخ انصاف دی نه کوو، موږ باندې که پاکستان تاریخ انصاف باندې خلکو اعتماد کړی دی، موږ ته اوټ راکړی، صرف دې وجې نه راکړی چې د هغې د ناهلۍ د وجې نه په پاکستان تاریخ انصاف باندې خلکو اعتماد کړی دی. نو زموږ دا بنیادی ضرورت دی چې ایکسپریس وے به هم موږ جوړو، موټر وے به هم جوړو، دا زموږ بنیادی حق دی او بنیادی زموږ ضرورت دی. جی جی زموږ سره فراد صاحب یو کال لے دا پر دیر نظم په خیال جی څوک د پیژندګلو سره خپلو کې جی او سب سب پښتنه وکوي. جی زما محمد عمران نوم دی جی، بره دیر سره تعلق لرم، فرهاد خان ته او سعید وای تاسو جی خپل پیژندګلو سره وکي او فراد صاحب نه سب پښتنه کوي. جی محمد عمران مې نوم دی جی، د بره دیر سره مې تعلق ته جی فرهاد علی خان ته او سعید ته تاسو سلام دی. زما جی فرهاد علی خان سره دا سوال لږی چې دیو ډېر ټیم نه سیاست کوي او د برګر په سیاست کې د دې یو اهم رول دی او دی یو خدایي خدمتګار هم دی. د دې زما دا کوېشن دی چې تاسو کله پی ټی آی ته راغلي، اوس چې د پی ټی آی کوم انټی کوم الیکشن وشو جی، په دې کې د تحصیلونو د اکثر چې کوم زاړه د پی ټی آی کارکنان دي هغه خفه دي، او دا کوم تنظیم سازي چې شوي د دې د وجې نه چې کوم دی نو ډېر زیاته غټه ګیله کوي، او تنظیم چې کوم دی نو دی وچ یاره دا هم په یو دغه بنیاد په سفارت بنیاد باندې شوی دی. بل د فرهاد علی خان صاحب نظاما دا یو کوېشن دی په بره دیر کې چې کوم کمیشن یا کرپشن په ترقیاتي محکمو کې تر اوسه پورې په هغې کې څه کمی را نه کړو خو زیات شوی دی. ٹھیک دی جی فرهاد صاحب، تاسو له جواب درکوي، تاسو تنظیم سازۍ کې وشي خپل پردیش شوی دی او کوم کرپشن محکمو کې چې دی نو هغه وچې سیوا شوی دی دغه والی سره څوک یې چا خبرې کوي؟ دا جی محمد عمران جی دا پر دیر نه خریخه. عمران صاحب ډېره مننه، وړې ټیک ټاک خبره وکړه. یقینا تنظیم سازی خو زمونږ د پاکستان تحریک انصاف اندرونی معامله ده، هغې کې ظاهره خبره ده چېره څوک به خفه کېږي، څوک صدر رانی شي، څوک جنرل سیکرټری رانی شي، یقینا یکه دوکه پکې شوي. پاتې شوه د ادارو خبره، هغې وکړه چېره ادارو کې دې ټایم کې کرپشن روان دی. نو کرپشن خو به زه هغه صورت کې ویم چې کرپشن روان دی چې یو څوک ثبوت راوړي، تر څو پورې ثبوت نه وي زه پخپله په دې ټایم کې ما سره دوه عہدې راسره دي، یو عہده ما سره سره ګوډ گورننس چې کوم ڈسٹرکٹ ګوډ گورننس د پاکستان تحریک انصاف چې کوم ډایرک رپورٹنګ کوي کے پی ته او کے پی بیا رپورٹنګ کوي مرکز ته، او خان صاحب یې پخپله هغه مانیټر کوي. نو زه د هغې هم یو سیمه د ګوډ گورننس. خو کرپشن هر سړی خبره کوي چې کرپشن کیږي او روان دی او روان دی، اوس که چانه تپوس وکړي نو چې کوم کس نوکری باندې شوی او کوم کس نه شوی، نو چې کوم نه شوی دا خبره کوي چې رجی دا کس چې کوم شوی دی نو دا په پیسې د ورکړل دي 2 لک روپۍ. اوس چې طاقت وایي چې ما له ثبوت راوړو نو وینه ما سره ثبوت نشته خو 2 لک ورکړل دي او په 2 لک شوی. اوس چې ته دا هغه نه تپوس وکړي چې لکه تا 2 لک روپۍ ورکړل دي نو هغه پاگل خو نه دی چې ما 2 لک روپۍ ورکړل، خو کاره خبره کوي چې زه په مرټ باندې خو لګېدلی دی په مرټ باندې راغلی او په مرټ باندې شوی. نو تر څو پورې چې جی
د خلکو شرکت پدې کې نه راغلی او خلکو د आवाज نه چوت کړي چې واقعي ما ته پیسو اپر شوره او ما پیسې ور کړی دي تر هغه پورې زدي ته جی کرپشن ته ویبا د کې هیڅ شک نشته چې اجتماعي سوچ پکار دي خو اجتماعي سوچ پکار دي چې تر څو پورې مخې ته څوک نه راوړي څه شي نه راوړي نو هغه پورې نه ته کوم دی فراد صاحب کومو ګورو څنګه چې تاسو د وړاندې کله زمو ډیسکشن کې خبره کړه چې ځینې کسان چې دین هغه پروپاګاندا کوي تاسو د پټۍ خلاف نو ستاسو د علاقې نه هم په خمارجن باندې کسان چې دین منتخب شوی دی او زمو چې د ډېر وخت نه ځینې د غلطه داسې پټیانی وي چې هغه ته ماته ورکول خاص کر جمعه اسلامي ته ماته ورکول د ډېر ګران کار وبد غزي کی څه غنۍ وستاسو د وزیر اعلی صاحب سره چې دین ملاقاتونه کیږي نور مشران سره ملاقاتونه کیږي ستاسو د علاقې د پاره د پسماندگی ختمول د پاره سم منصوبې سم پروجیکټ دغه د پاره سم منځوري د پاره سم پلانینګ شته ته درمان سه اولنی دوه کال هوتا ته پتو چې زمګه په کرایسس کې روانو موږ ته حکومت داسې ملاو شو او ظاهر خبره چې څوک هم اقتدار کې راشي نو هغه تیر شوی حکومتونه یادای زبلن یو مثال درکم چې یو کور کې یو ماشومی فرس کا غانډر فلی وی کی دا گاڑی ماڑی غشتل پلس لکا غشتل او بیا چې کم دینو په سلور لکاو یا پینزل لک روپای باندې خرڅوله نو یو برډن راشي په کور کې کستا خیالي هغه کور کې گاډی ډیر زیات استعمالیږي چرګانم خوړای کیږي هر څه کیږي خو چې کله هغه یو پیر ماحول دا شي جوړ شي چې هغه اون خلی هغه سیس چې کم دی بار ایکسپوز شي نو کستا سو بیا خیالي د هغه کور جوړول یا د هغه ادارې واپس جوړول ډیر کافی ټیم هغه کې لګي ځکه چې قرضدارو پیسې پاتې دکان د چې کم دی مال حال خوړای شوی هغه کورینه چې کم دی بدنامه شي اعتماد پیسې څوک نه کوي چې څوک قرضا غي ته ورکی نو زمونږ دوه کال خو زمونږ په اعتماد بحالولو کې د پاکستان یو ځای تر رسول کې چې کم دی کم اس کم مونږ دوه کال چې کم دی نو هغه کې کامیاب شو صحه ده پوری نن تاسو پرونو ګورې پرونه رپورټ ګورې چې په واحد په پاکستان تاریخ انصاف ته چې هغه د حکومتي قرضه کې چې کم دی پوره کمې وکړه واپس چې کم دی ریټرن هم پکې چې وکړه بیا دا غینه فاش جمعه مختلف کرایسس کې راډو خاص کر د کرونا دا مسله چې راله دا منو چې مهنګایم زیاته شوی را بیروزګاری هم زیاته شوی را د کرونا کرایسس نو وتل دې حد تر اتل زمونږ دې ټیم کې بیا مونږ وزیر اعلی سه بوتو محمود خان لا خیبر پختونخوا چې کوم وزیر اعلی نو هغه مونته په ولنی فرصت کې چون کې دوه کال زمونږ سفند اونه بلکې تاسو په خپلم کتل دي چې کم پروجیکټ تاسو سواد کی رواني زما خیال دره چې نوی پدې کې نشته د تیر شوی چې کمې د محمود خان لا د تیر شوی حکومت کمې پروجیکټ 2013 نو 2018 پورې تقریبا هغه پروجیکټ پایپ لاین کې دی رواني دي نوی پکې ډیر کم کوس چې کم د بل کومراډ دا کم منصوبه چې دې طرف ته کلام په طرف باندې جوړیږي تقریبا دا یو منصوبه را دوه منصوبې نور نور دا ټولې زړې کومراډ چې نو وس کیبل نت ورک او دی خو مونږ چې کم سیس کې کامیاب شوی نو هغه دار چې مونږ محمود خان لا بوتو نو په ورنۍ فرصت کې هغه مونږ ته 50 کروڑ په اعلان کو ډیر کم دی تقریبا ټوکن بنی هم ده خو بیا هم دا دیر د فسمندګۍ لپاره د ولو د کچو کچو کارون لپاره چې کم دا 15 لکه لس لکه چرته روډ جوړول دي لینک روډ چرته چې کم دا کوڅه جوړول دي چرته کوی جوړول دي دا غیر لپاره 50 کروڑ روپۍ نه کې مونږه 19 کروڑ روپۍ ټندر یو پیر کړل دي 29 کروڑ روپۍ زمونږه دا ټندر دي دو تاریخ باندې وکیږي بیا دا غین علاوه تقریبا 15-20 کروڑ روپۍ مونږه د مرکز نه چې کم راول دي د بجلی په مټ کې مختلف سکیمونه کلی چې کوم دی هغه تمګه بجلی منزور کړل دي زما په یونین کونسل کې دي داسې په ډیر کې په مختلف چاته 50 لک دي چاته کروڑ دي چاته تقریبا 15-20 کروڑ روپۍ زموږ دغه راغلي د مرکز نه صاحبزاده سبغت الله سي په دغه باندې زموږ کم د سمګه چون کې صوبایي ممبران نشته نو داغه اپرس دی هغه شپور دي بس منډوي وزیر اعلی سي پسې به راغی نه مونږ وزیر اعلی سي تدری سلور غټي مطالبه وړاندې کړو چې پاکي مین مطالبه زمونږ دا و چې مونږ ته میگا پروجیکټ راکړي نو هغه مونږ په کنسنسس باندې وخته چې تاسو نه مونږ بیا مختلف خلک ایجوکیټډ خلک مونږ ته دیر سوسایټي په نوم باندې د کی پیپل لیول باندې یو سوسایټي چې پاکي سابقه ریټایر سومره دا 18 او 20 گریڈ آف سران 22 پورې هغه مشترکه کې ناشته بیا وکیلان برادران زموږ سیاسي خلک هغه وچیر زموږ یو ډیماند چې مونږ ته کېډټ کالش نو پدې تیر شوی دا اوس چې کوم زموږ بجټ پاس شو نو پای کې دوه کېډټ کالج راغلي چې یو زموږ کېډټ کالج دی یو عثمان ویر د شهریفور دی اپټواد دی یو کېډټ کالج چې کوم دی ال تراغل دی دا زموږ ټول د غټ بیگ اچیومنت دی اوکے کالج دا وړه خبره ده دا ډېر دوی کېډټ کالج سره ډېر لوی ډیولاپمنٹ راځي خخ خلک بچ کوم دی ال تراشی نو کریانی دا دنیا سيزونه دي داغي سره شامل دي بیا داغي نه علاوه چې کوم دی مونږه په دې ټیم کې
پورون چې کوم دی زمونږ یو معاهده شوی را خاص کر د ملکن ډویژن په واده سره خو ښه خبره ده چې زمونږ د بجلی د دې سیزنو شارټیج به ختم شي وروته ورو لکه نن چې ما وکړه چې کوم وختي ما کوتو نو زمونږ په سواد کې تقریبا په دې ټیم کې پورون یو پروجیکټ بل منظور شوی دی چې هغه د وړ بینک نه دی د ګبرال 88 میگا واٹ پورون جی او 157 میگا واٹ چې کوم دی ورسره بل ګبرال کې نو دا یواز چې د سواد ترقین د ملکن ډویژن او د ټول ملک کوم دی په ترقی کې راځي او د سواد هم ترقی ده د بر دیرم ترقی ده اوس موږ دا وایو اوس بس سوال دلته دا پیدا کیږي چې دا خو سواد کې منظور شو په دیر کې ولی نو په دیر کې آلریډي د دینه مخکې جی منظور دی 157 میگا واٹ چې 150 میگا واٹ شرمایي هایډل پاور دا منظور شوی دی شرپنم چې کوم دی زموږ په لار کې راځي چې 60 میگا واٹ هلته دی 35 میگا واٹ جی په واړی باندې منظور دی دی دا پرایویټ سیکټر کې خلکو اغېستلی او په هغې باندې انیشلی چې کوم فیزیبلټی ده هغه په هغې باندې روان ده بیا د هغې سره سره چې کوم دی صاحب آباد کې 53 میگا واٹ دی بیا دغه شان زموږ شرینګل ته لاړ شو چې کوم دی کومراټ دا ویلی ده جی نو په دې ویلی باندې جی د شرینګل په مقام باندې 22 میگا واٹ دا وړه خبره ده جی 22 میگا واٹ د ګورنمنټ د دې ګورنمنټ د دې او د تیر شوی ګورنمنټ د دوانو چې کوم دی په اشتراک باندې روان دي بیا جی بارون د زمګ 65 میگا واٹ بیا ور سره چې کوم دی شګو کاست چې کوم دی تیمرګین نه ښکته راوړي 102 میگا واٹ نو کومګه را سواد سم موازینه وکړو بیا تقریبا زمونګه د بر دیر او د لاند دیر پروجیکټ چې کوم دی دا د اغینه سیوا کیږي سیوا کیږي زمو په بره بیا دې د ټوریزم په مت کې کوم راشو کوم راټ ډیولپمنت اتارټي هوز د خلکو په دای او د غشته چیرې دا سواتو کلامو بر دې دغه چې کوم د کلامو کومراټ نو کدا یو کینو په غیبه نه لیک د خلکو ابزرویشن شته چیرې بر دې د فاره ځان لا اتارټي یو د کلام ډیولپمنت اتارټي جدا د جیو کومراټ ډیولپمنت اتارټي جدا دغه جدا او نه دا جدا په الحال خو چې کوم دی نو جدا دي خو څه سوچ او څه فکر پیروان او په غیبه نه خلک لیک دغه دوی خبره چې بیا کوم دار کومراټ په حواله سره کیږي چیرې کومراټ نو زه دا یو تپوس کوم دی څه خلک ال طرفه سیدل یو غیدا چغي وای زه دا غین دا تپوس کوم تاسو په اساس سره مو خو کلاو خلکو ته خبره کوم 2002 نه 2006 فورې دا غی حکومت وری بیا 2013 نه والا 2018 فورې زما سره کوریشن حکومت او داسي حکومت خخه وزارتونه دا غی سره او بلکې غی به دا داوه کوله چیرې عنایت الله صاحب چې کوم دی نو دا چیف منیسټر نو آیا هغه ټیم کې هغه ته کومراټ یاد نه ځکه چې خپل خولې وینا کوي چې ما پیسې راوړلې 22 ارب روپۍ دی ته نو چې 22 ارب روپۍ د دار راوړي نو په کار راو چې 15 ارب روپۍ کومراټ ته ورکړي وي کنه دا خو ډیولپمنټ خبره و چې نن به کومراټ ډیولپ شوی وي نن به کوم دی په مخ کې تلې بیا د ما بل ایم پی ای چې کوم دا حلقې نه جوړیږي چې محمد علي صاحب محمد علي صاحب وایي چې ما 10 ارب روپۍ راوړلي نو چې 10 ارب روپۍ تا راوړي په کوڅو په یو سیزو په بل سیزو دا کولې 10 ارب روپۍ لوی رقم ده نو دا خو ډېر لوی رقم ده ته خو له 5 ارب روپۍ دلته خلې تا به 10 ونه ارب روپۍ چې کنده کمپلیټ به دی ورکړي وي د کومراټ ته هغه کومراټ به ډیولپ کړي وي دا به نه چې کم ده نو کومراټ به ډېر په مخ کې باندې تلې نو زمونږ جی په الحال 50 کیلومتر روډ د فاتراک نه د تور وبو پورې چې څومره راځي اغه منظور شوی راځي او 14 کیلومتر څخه کم نه دا جاز بانډا چوته وي د تلنا بالکل جاز بانډي پورې پدا چې کم نه منظوري کو با خدم غ عاطف خان پورې بل کومراټ چې نن نه ری دا شوی دا کلون نه را روان دي خلک په ابزرویشن لري چې دا خلک به دا خوانه دی خو ازي ودينه به واخ وازي نو دا روټ چې کم دا د باډګوي والا روټ دی دا دا هغه طرف نه خو دې نورو پارتو والا جوړ کړل دا کفرس ک نن په دی باندې ابزرویشن لري دا چې غوي چې سواد ته روډ جوړي نو ستاسو کارو چې دا غلطه تا روډ جوړاو په هغه ټیم کې په کارو تا روډ نه وې جوړ کړي نن بر باډ ګوي روډ نه جوړې ری نو ګورې دا اسی هغه خلل پیدا کول دي او د کومراټ د خلکو د خوښش ته د اغه خپل هم د غیر چې را کومراټ ډیولپ شي او دا غي سره سره به کوم د فرس ک سواد ته 15 لک ټورست راځي بالکل ډیر ته بری ټیم کې تقریبا د لاک نه یو نیم لاک پور راځي یو شکل کومراټ او کلام او دا ټول یو دغه شي یو هب شانتي ته جوړ شي نو زما خیال دی 4-5 لاک خلک به په تیر باندې تیریږي ځکه په دې طرف باندې بزی او په کومراټ باغ طرف باندې راځي نو دا سيزونه دی بنیادی جی دی باندې زموږ کار روان دی په دې ټیم کې ټیک دی جی فرات صاحب تاسو ډیر زیاته مننه ټیم شوی دی زموږ سره د وړي شندمې د ما دوه پس به راځو موږ سره اوسه
ویلکم بھائی د مینه پس یو ځل بیا تاسو ته هرکلی جی او زموږ سره چونکی د مینه وړاندې زموږ سره میلمه تعلق شو نو هغه پاکستان تحریک انصاف سره او زموږ سره کم دویم میلمه چې دی نو هغه ریم شاه اخون خیل صاحب زموږ سره میلمه دی جی زیاتره وخت چې دی نو هغه په حقیقته امریکه کې تیر کړی دی جی خو د خپل وطن خاص کر د ملاکنډ ډیویژن د دې سره ډیره زیاته مینه ده چې کله هم دلته راشي نو دلته د خیر ښېګړې کارونه ډیر زیات کوي او خپل څومره چې دلته د هغو ټایم تیریږي نو زیاتره ټایم هم په دغه کې تیری او د خلکو سره مرستې کوي د خلکو سره منډې تړلې وي او دغه سره سره نور کم سوشل ورک دی یا د دو کم نور د خیر ښېګړې کارونه دي نو هغه د سر فاؤنډیشن د طرفه دوی د خلکو سره کوي پای کې په خلکو باندې ایجوکیشن د طرف نه کوي که د هیلتھ طرف کوي که د ټوریزم په مت کوي چې د څه هم د چا ضرورت یې هلته او د خیر ښېګړې کارونه وي نو هغه دو په خپل سر باندې چې دی نو اغستی او دغه کارونه کوي ځکه چې دوی د ژوند مقصد هم دغه ګڼي تعلق یې د لوور دیر سره دی جی سو سره مخامخ کوم جی ریم شاه اخون خیل صاحب زموږ پروګرام کې میلمه جی دوستو پروګرام کې هر ډېر ډېر مهرباني جی ډېر مهرباني الله خوشاله سوچ څنګه راغی جی ځکه چې امریکا کې زیاتره خلک وخت تیر کی نو بیا خپل وطن ته خپل وطن خو ته ډېر یادیږي جی خو هلته هغه ژوند دومره مصروف وي چې دلته بیا د خیر ښېګړې کارونه په سر لګول دغه ته بیا هغه دومره ټایم نشي ورکولی ستاسو دا سوچ څنګه راغی آغاز څنګه وکړو جی دلته او تر اوسه پورې څه څه کارونه کړي جی اول خبر خدا ده چې دا سماجی ورک ولې موږ تقریبا د 2011-12 نه شروع کړی دی زموږ سر فاؤنډیشن په امریکا کې رجسٹرډ دی او دلته رجسٹرډ دی او زما زیاتر فلانتراپک ورک چې کوم شوی دی نه د شوکت خان هم سره شوی دی انڈس ہاسپٹل سره شوی دی آئی کے ایف سره شوی دی سونه زمونه کیږي الخدمت سره ما کار کړی دی نو دا کارونه خو د ډیر وخت نه روان دي او دلته هم کوو او امریکا کې هم کوو دواړه ځکونه کوي هلته هم کوو او دلته ولې کوو چې د دې ځای کې د دې خاورې په موږ حق دی کنه جی موږ د دې ځای کې پیدا شو ما بالکل پرایمري سکول دلته ویلې دی پس منده ځای دی موږ له خدای پاک لږ بوس را کړی دی سوچ یې را کړی دی نو مقصد دا چې دا سوچ او دا وخت موږ واپس چې کوم دا حق دی هغه موږ پوره کړو دلته راځو خدمت د خلکو کوو اکثر چې داسې مقام ته خلک ورسي نو د ژوند د تیزوالي د وجې نه د منډې د وجې نه دا غنه بیا داسې سوچ والا کارونه چې دین هغه پاتې کیږي د مصروفیاتو په وجه باندې نو څنګه نه ساسو ژوند چې دین داخل کو د پر سم مثال نه چې عام وګړي چې دین داخل خپل کردار ادا کوي یره جی ژوند چې کوم دی کنه ا تقسیم ول پکار دی ها ځینې ژوند به ته ځان د پاره تیرې ځینې ژوند به ته د خپل معاشره د پاره تیرې ها نو موږ د ډیر وختونه دا فیصله کړو چې بي خدمت خلق کول پکار دی ها ولې چې غیر خدمت خلق زموږ د ژوند او زموږ د زمونږ د مذهب ډیر اهمي صدا نو دا سوچ موږ شو نه کړو چې موږ خپل وخت تقسیمو وخت دی ریسورسز دی مال دی دولت دی دا موږ تقسیمو چې بي اصرف زموږ د پاره نه زمونږ د ټول خلکو د پاره یې کنه نو اوس لکه امریکا چې موږ کار کوو کنه امریکا کې دي نو کې موږ د مسلمانانو سم کوو غیر مسلمان هم کوو خدمت خلق دی حقوق العباد دی کنه انسانیت انسانیت دی انسانیت دی کنه نو دا جذبه خو ډیر وخت شروع شوه د الله پاک شکر دی چې وسم لکه سلوکی ګنا څومره چې وخت زیاتیږي ولې چې وخت کم دی موږ سره کنه جی الله ته موږ مخامخ کیږو جواب به ورته ورکوو نو موږ سره لږ وخت کم دی نو اوس موږ څونه زر زیات کیدی شي کارونه چې هغه موږ وکړو ها جی ساسو ټارګیټډ ایریا کم ځای کې دي ټول ملکنډ ډیویژن کې کار کوي کنه صرف دیر او دغه علاقو پوری محدود دي او تر اوسه پورې کم کم علاقې کې چې دلو کار کړی دغه خدا کم چې دا سستننس پروګرام دي نه هم کراچي کې د کراچي سبق مې ویلې دي نو زموږ هغه په معنی حق دی ولې چې ما اف اس سي باندې کراچي نه کړل کم چې کوم ټایم تیر کړی دی بالکل بالکل جی بالکل نو کراچي کې کار کیږي ماشاءالله لاهور کې کیږي مردان کې تخبیق کې کیږي ساسو سواد کې جی ما 2014 کې تعمیر سکول یو پروګرام شپږ دی اته سکول له ما په سواد کې کړی وو هغه وخت کې دا تعمیر سکول سکول نه آئیڈینٹیفائی کول کوم چې دہشتگردی کې خراب شي وي نه باؤنڈری والے خراب شي وي غسانی پکې نه وي کمرې پکې نه وي شپږ دی کوم سکول له ما په سواد کې کړی وو ټوټل موږ تقریبا 28 سکول نه کړی وو په 2014 کې ټول ملکنډ ڈویژن کې ټول کې پی کې کې ټول کې پی کې کې 28 بنو کې کوهاټ کې مردان کې سمابۍ کې سواد کې یو دوه پکې دیرمو نو دیر پکې کم وو او نور لقب کې زیات وو لقب کې سی وو نو دیر پکې ولې کم وو تاسو په کار راځي نو موږ د حکومت سره کار کوو کنه چې کوم لیست موږ ته راغلی وو چې په کم کم ځای کې کم ضرورت دي نو دیر والا کې دي چې هغه په دې پروجیکټ کې انټرست نه واغسته نو خپل سکول پکې نه واچي دي کنه نو موږ ته چې کم سکول راغلی چې په ها دې سکول کې ضرورت دي نو موږ پکې دا نه دي ګرځي دا دیر دی یا سواد دی یا پیښور دی خو چې کم ځای کې تعلیم
مونگ مدد کولی شو ام کړی دی سٹیپ ایجوکیشن باندې کوئی کنور سیکٹر کې مونگ زمون فاونډیشن فنڈامنٹلی والنٹیرزم والنٹیر یو مونگا زمونگا ایجوکیشن دے ہیلتھ کے لگ کار کو مونگا اسپورٹس کی مونگ زیادہ کار کو اب یا والنٹیرزم کی اب یا سسٹیننس کی لگا فار ایگزامپل ابل اور زمونگا تقریباً پنجیش پچاس کلی کی مونگا دا سلائی مشینان تقسیم کرا اگر چکم دا بیوگان دی یا تیمانان دی کنا چی دا اگر سا روزگار شروع شی بلکل کور کی با کور کی کنا نو فلاسفی ہم دارا چی بھئی اگر انگریزی کی بھی کنا چی بھئی ڈونٹ گیو می فش ٹیچ می ہاؤ ٹو فش کنا مائی تا مارا راو کو ماو خوڑو ختم شو لیکن کہ دا مالا تا دا مائی دا نیولی چل دا مات راو خو کنا تو دون دا ما بیا جوڑ شو یس ایگزیکٹلی یو ار رائٹ چونکہ تاسو دا گراؤنڈس خبر وکړه په سپورٹس په مات کې نو زمونږ کو ګورو ملکن ڈیویژن کې گراؤنڈس ډیر زیات کم دي ټیلنٹ ډیر زیات دی ډیر ښه کھلاڑیان چې دی نو هغه په نړیواله سطح باندې په عمل په سطح باندې لوبې کوي نو څه ګڼئ گراؤنڈ څومره ضروری دی او تاسو د گراؤنڈ په مت کې څومره کار کړی دی ډیر انتہائی ضروری دی او زه خو خپل خلکو ته درخواست کوم کنه ولې چې زمکه زموږ د خلکو سره دی ها او خلق زمکی ورکول ډیر زیات مشکل دی خلک دا پر نه وړي کوي نه بالکل مونږ تاسو ډیر تر شي کنه مونږ سر گراوند جوړ کړی دی په غرونه کې دی جی نو هغه چې ماشومان کرکټ کوي کنه نه په ګټو کې ولاړی په خټو کې ولاړی کنه نو زه هر چاته چې به د حکومت نه تما د هر شي مکه وای کنه چې حکومت او خلکو په خپل منځ کې پارټنرشپ جوړ شي کنه نه دغه کامیابی ده بالکل او چې تاسو مکه نه ورکه نو حکومت په تاله ځمکه مخلي تاله بیا ګراوند م جوړوي کنه نو ډېر مشکل شي خاص کر زموږ غره پاکستان حکومت ریسورسز خو لیمټډ دي کنه جی هر کار حکومت کول هم نشي کولای جی ځکه پکار دی دټس دی ریزن زموږ فاونډیشن په والنټیرزم باندې ډیر زیات فوکس کوي چې موږ خپلې صفایي په خپل کو په کوسو کې ها ګراوندونه جوړول دي د هغه حفاظت کول دي بوټي کرل دي کنه دا زموږ خپل مطلب پرسنل حق ته چې موږ واپس ادا کو دي سوسایټي تاسو کو ګوري جی اخون صاحب امریکا کې کو ګورو نو زیاتره کم قوم چې دی نو هغه هم پخپل باندې خپل سلف ریسپانسیبلټی چې دی نو هغه سر ته رسي نو زمونږ او دا غزي سره کمپیریزن کوي دلته کوم ګورو نو مونږ هغه خپل کم اخلاقی ذمہواریان چې دی هغه سر ته نه رسو مونږ وایره کوسس خا دا خود حکومت او ټی ایم ای کار دی هغه به کوي ځکه چې بدی باندې تنخواه لی خو مونږ لکه هغه ځکه بیا غشن ګندګي هغه سلف ریسپانسیبلټی هغه کم سوچ دی په مونږ کې نشتی تو سب پیغام ورکوي دی کړي جی خبر ادا کنه چې فاندامنٹلی کنه فاندامنٹلی زه خلکو مثال ورکوم چې ازمو چې کوم تربيت کېدو کنه په خوا ها تربيت او په وجره کې کېدو وجره کې موږ را کې بنا سيدو مست موږ به خلکو نه زده کړو وکړه مشران سره به څنګه انټراکشن کې کنه اوس تاسو که سواد دی که باجوړ دی که چترال دی که دیر دی کنه بالکل زموږ 70% زموږ ماشومان چې کوم دي هغه یتیمانان دي ولی پلرونه ترونه ورونه په دوبۍ کې ناستی په بحران کې ناستی سعودي کې ناستی کنه نو دا غو تربيت چې کم دی کنه جی اته سو خونه ته وخی بیا مورم په کور کې داسې هغه تعلیم نشتی ها نو چې ماشوم ته سو کوی چې بچی ته سبق وایا یا دا تا دا ګندګي واچېر دا مکوا یا جمعه تراشه یا منځو کا هغه زمو چې کوم بیسیک سټراکچر دی کنه جی هغه لک خطر کې دی کنه او دغه خبره موږ زیات زیات توجه ورپ کړی او دغه وجه چې به زه د امریکایانو راغلم مې سوچ ته پاره یو خبره ته پاره غلم چې موږ د کم دیر چترال باجوړ موټر وېل چې هغه کې موږ سب پیشرفت راوړو ولي چې صرف ګوره دیر نه او چترال نه زه خټول خلک چې به سواد دیر چترال باجوړ موږ سلو رونه یو بالکل ها اگزیکټلی ملاکن ڈیویژن ہیز ٹو بیکم پارٹ آف سی پیک اور سی پیک راغے کنا جی نہ صرف ان شاء اللہ جائے طریقہ کروشی انڈسٹریز براشی بالکل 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 جی کہنا لیکن زم پہ دیر کی دیر زی مطلب مائننگ موقع دی سنگی مرمر دی خدے خبر کھاپر دی نور پہ ہر سو پکی لیکن کتا سو راشی کہنا جی زم دیر تنا نن سبا ہاں اور تاسو پتی مرگر لاڑ شی تاسو په حال لاړ شي تاسو په واړی لاړ شي یره چې دوه دوه غنټې زموږ ټرافیک جامې بالکل نو هاو کین یو اټریک انویسټمنت نشته تل دی کنه ولی چې ستا بیسیک انفراستراکچر نشته بالکل نشته کنه او دغه وجه چې موږ دا وځتا زموږ د موټر وی چې کوم دی د دیر چترال باجوړ موټر وی ډیر سخت ضروری دی چې دغه وشي چې لګه علاقې کې ترقی راشي صبر چینج براشي کې چې دغه تاسو دا پروجیکټ راشي نو خو جی چینج خو د اکنامیک چینج دی ها ٹورزم بٹ زیادہ شی او ٹور لگٹ خبردار جی ما چکم خدا امریکی نظر اتلم ما پیغام را لگرے او چھ بھائی زمون دا علاقہ ڈیر سٹریٹیجک علاقہ دا جی ہاں ایمیجن
چې دا موټر وی مون کمپلیټ کړو ها فیز 1 خو ماشاءالله سی ایم صاحب اپروو کړل دی د فیزیبلټی لپاره ښه نه لیکن فیز 2 چې دا کوم دی هغه بس کی چې ابد بارون نزی میدان ته با جوړ تا ها بیا بزی دا بارون بزی دیرتا چترال تا خبر اورې جی ټیک دی با جوړ تاسو افغانستان کنټ کو ساس یو بل راوت د ټریډ لپاره کولاو شو په تور خم په حساب کم پرشر دی اب کم شي نه دا علاقہ به باندې شي ستا چې کوم تجارت والا دی هغه افغانستان ته سهار تلی شي او ماخستن واپس راتلی شي دغه سې جی دا مو ملاول شو تاجکستان سره جی په لغ باندې نه اټس سټریټیجیکلی ویری امپورټنت ریجن نه لیکن ڈیولپمنٹ پکار دی بالکل او ایکچوئل ٹرو فنڈامنٹل ڈیولپمنٹ پکار دی بالکل جی موږ سره کالر دی جی سو کم جنہ السلام علیکم جی زه پر دیر نه خبرې کوم صحیح صاحب پروگرام ماشاءالله ډیر زبردست روان دی او ریم شاه خون خیل صاحب ته خو اول هر کلی ویم او د داسې خلکو ضرورت دی ملکن ډسټریکټ ته چې کم خلک د سیاسي دغه نه علاوه دومره د خیر ښېګړې کارونه کوي او کم سیاسي خلکو ته چې کم کار پکارو هغه ویو نه کړی شو خو داسې خلک چې د چا ډېرې همدردیانې دي د علاقې د خلکو سره او د دې نو زه دې ته ډېر هرکلی وایم او د دوی په دې کارونو دې ته مبارکبادي ورکوم او د دوی د دې دغه نه موږ ډېر زیات خوشحاله یو او الله دې وکړي چې ډېر ته داسې تکړه او نیک خلک ملو شي بالکل بالکل جی ډېره زیاته مننه بالکل جی داسې ډېر خلک شتي پکار د چې د مخې تر شي او د علاقې د ټولنې په خیر خیګړی سره د علاقې کم ترقی ده یا پرمختګ دی پای کې خپل کردار ادا کی ښه جی د سره دم وای څنګه چې تاسو به وړاندې هم راتلی نو کم سواد کم موټر وای ده یا ایکسپرس وای ده نو دا به نو په ملکنډ باندې به خلک راتلو اوس دغه چې دی نو کافی حد پورې اخري مراحلو کې د جوړه شوې ده څومره آسانی راغلې ده او که داسې روډونه سڑکونو جال پٹرول ملکن ڈویژن کے خور کڑے شی چترال تم داسی روڈ برابر شی تک چترال روڈ التم ڈیر زیاد خراب تے ڈیر پسماندہ سی مدا دغا شان کم سمر علاقی دی زونگے ملکن ڈویژن کم نہ ڈسٹرکٹ دی دا باجوڑ سرا او دغا شان دو روڈونو یو نیٹ ورک جوڑ کڑے شی نسا گڑائی چے دا علاقے چونکہ خیستہ ہم ڈیر زیاد دی تاسو امریکم لی دلی دا التا چے دینو دلتا زیادہ نیچرل بیوٹی دا التا زیادہ تر شیزونو چے دینو ارگنائز کڑے شی وی نو کچرے آغا شان دا ارگنائز کڑے شی نو تاسو گڑائی چې د نېشنل ټوریزم سره انټرنیشنل ټوریسټوم دی علاقې طرف ته راتلی شي ډیفرنټلی دوه خبرې دي جی یو خبر خداره چې د دې څنګه چې موټر به جوړ شوی دغه داګه دوه فائدہ ده چې موږ زه سحر د خپل لوور دیر ماندیش نه روان شوی ما په خبر کې زموږ میټینګ وو سحر اوس تاسو را ورسیدم دا خو امپاسیبل وګڼه مخکې جی بالکل جی امپاسیبل لیکن دریدی می گھنٹے لار زمو والا شکر جی لیکن دونی می گھنٹے زما د ماندیش نہ د چکدری پوری را چکدری پوری والا دونی می گھنٹے جی ہاں خدا سے بیا منگوری پوری رش دیر جت مشکلات دی کنا جی ہاں نو ما اس دے تیرشی بھی ہفتہ بانی یونیورسٹی ملاقات سمو گا ایم او یو سائن کو تو مونگ بکار کو بل سرا انشاءاللہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ سرا او بیا ز ابل روز ملاو شو مت زلفی بخاری سرا کم چې نن سبا چیئرمین دی د پاکستان ټوریزم بورډ کنه هغه سره ما خبر وکړه ایز ا اوور سیز پاکستانی ایز ا ورکر ایز ا اکټیویست به زموږ علاقه کې ټوریزم ضرورت دی او د فوکس ورکول پکار دی نو هغه 100% اګریمنت کړي چې به پکار دی اوس موږ دا غوړ زموږ د خلک سیاست لک شاته کیږي دا قومي خبرې دي بالکل دا روان جنریشن خبرې دي سیاست خو خپل ووټ ته پاره جی کوي جی سیاست کوي کنه لیکن دا سیاست هم داسې کول پکاره چې دا کوسه او ټوټه یو پیپ دا لک ته نه راوتل پکاره بالکل وی هاف ټو ثینک بیگ وی هاف ټو ثینک بیگ ورې چې دنیا داسې روانه چې سوچونه ورې ډېر غټ سوچونه روان دي بالکل ډېر غټي منصبي روان دي او کوم د دې غټي سوچونه او د غټي منصبي سره جوړ نشو کنه چې موږ شاته پاتې شو بالکل جی ایگزیکټلی تاسو خبره بالکل ټیک ته جی یو کالر دی جی سو کم جنہ جی السلام علیکم وعلیکم السلام پروگرام کې ارکلې جی سو کم جنہ زه جی سلطان خبر کوم لوور دیر نه او تاسو دم دعا سلام او تاسو جی زمګه مشر نه سه رنشا خون خیل سه وو دی تم سلام او سید رحمان سه وو دی د دیو چې کما ایفورت سی کما کوشش دی د دیر د خایستونو دنیا ته ښکارا کول په لړ کې جی نو زه هم چې دغه چانه پټ پنا نه دی او بس چې دو کما د اخبار په ذریعہ بل زمګه یو اشتیاق لاله نو هغه د دیو په نوم سر رنشا خون خیل اپ ز ساسو پکیټو باندې هم یو اشتیاق لګی یو یقینا چې د دې دنیا تخکار کو
او زویم چې په دې زمنګ د پیدائش په تقریبا 50 کال کې دې کې برادر چا دومره نه پیژاندل کېره سر امشا خون خیل چې کومه پبلسټي وکړه او د دیر چې کومه نومه پیدا کو دنیا د خیاره کو چې دیر یو زیر یو دلته خسته خسته مقامات چې باغ کې شینغر دے کامرانې دے کومراټ دے لامچړ دے ٹھیک دی جی نو او زه اوس کې پارس کوم جی مرګه تاسو ورته درخواست وکړي چې تاسو دومره هلی زلی کوئ دومره ستړي کوئ نو زم چې تاسو په پالیټکس کې راشئ نو دا ډېر فیر انسان دی او ډېر مخلص انسان دی نو زم چې ډېر بخی د عوامو خدمت خدای سیم کوي نو که د پالیټکس په شکل کې وکړي نو زم چې بد به نه وي صحیح دی جی صحیح دی جی وای جی جی بس تاسو خو ډېر کار کړی دی خو که چې په سیاست کې راشئ نو نور به کار وکړي وجه سره وجه سره وجه سره کنه کوری جی مونږ به ګوره الله پاک ته جواب ورکړو کنه زما حق نه جوړیږي جی زما حق نه جوړیږي زه امریکا کې اوسېږم زما کاروبار امریکا کې دی وطن مې دا دی که زه اوسېږم هلته کې زما حق نه جوړیږي که زه دلته کې د سیاسي یو پوزیشن حاصل کړم کنه زه بل چا حق خورم کم چلتی ناست ہاں دابا ضرور کوما دابا ضرور کوما چې کم صحیح نمائندگان دی زمونږ د دیر دی د سوات دی د باجوړ د چترال دی کم چې زمونږ ټرو ریپرزنٹیشن کوي ابا سپورٹ کوم ان شاء الله که هر څه نه کیږي ابا موږ سپورٹ کوو لیکن ذاتی طور باندې نو دا زما حق نه جوړیږي جی او زه ولی الله پاک ته سبب سوې ما چې زه د صرف یو دې لپاره رالم چې زه مینه جوړ شم ایم پی جوړ شم سینیٹر نه جی نه دا بالکل زما بالکل سوچ او مقصد دا دی چې که تاسو اسمبلی په فلور باندې بیا دغه شزلو اوچت کوي نو تاسو به د دې کار په ځای به ډېر زیات کار وکړي بالکل صحیح دی جی بالکل صحیح دی کې دا دی چې زما چې څونه خیال دی نور قابلان خلق شته په سواد کې شته په دیر کې شته باجوړ کې شته موږ لا په کار دی چې موږ خلق ډیولپ کړو دا هغوی ټریننګ وشي پراپر او هغه لاړ شي اواز اوچت کړي مونږ اوس عمر نه دی جی او دماغ خود چې زما پرایورټیز موسٹلی آن په امریکا کې مونږ ډېر کار روان دی ول چې په امریکا کې جی د مسلمانانو لپاره په هاوس کې او په سنټ کې مولا آواز پکار دی بالکل نو زما تقریبا چې امریکا کې زما 60% آف مای ټایم هغه څه چې باندې خرج کوم زه چې زما آواز جوړ شي د مسلمانانو جوړ شي د پاکستانینو جوړ شي آسان مثال دی جی که زما سره دو سینیټران یې په واشنگټن کې دو سینیټران چې هغه پرو پاکستانی کنه یا پرو مسلمانانی جی دا ډېر غټ خبر دی جی غټ خبر بالکل غټ خبر دی بل کالر دی جی سو کم سي نه هلو جی سو د کم سي نه السلام علیکم وعلیکم السلام پروگرام کې تر کله وایو ورور سو د کم سي نه سلام خبرې کوم د پیښور نه جی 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 دا ٹی وی آواز اس لوک جس تاسو آواز مونږ ته سفارا جی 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 ز ډیر زیات خوشاله شوم او ډیر زیات ز خوشاله شوم چې تاسو دا پروګرام اوري دا ډیر ښه سم موجود اول خو تاسو ته مبارکي وای ما په ل ضروري دا ډیر زیات خوشاله شوم ډیر زیات مننه ریم شاه سم سپوختنه کوي جی دا غو خبره تاسو واوري دي سپوختنه دي کوي کومه موضوع اخیستې ده په دې موضوع باندې او سره سم اتفاق لرمه چې څنګه د ازمنګ والے مینګان دیګان جوړ شي او هغه به خپل جیبونو لپاره یې کار کوي په ځان د کومې خسته سیاسي علاقې لري په دغه باندې کار وړ دی وکړي چې دغه نه حکومت سم پیسې ملاويږي او د عوام خوشحالي به مي زه دغه درخواست کوم دغه ټول د څوک موري دنیا کې لرو بری تیوري زه ورته دغه پیغام ورکوم چې ازمنګ دیګان مینګان چې د کوشش وکړي چې په خپل علاقو باندې توجه وساتي ٹھیک دی جی ٹھیک دی ډیر زیات مننه څنګه چې هغه وایي چې سیاسي خلک اکثر د خپل علاقې پوری محدودي ځکه چې هر سیاسي کم ورکری یا کم ایم پی ایز یا ایم این ایز نو هغه ځکه خپل علاقې له زور ورکوي چې ځکه ووټ وته دا هغه ځینې میلاو شوی نو دو تاسو بغیر دغه نه چې دغه کار کوي نو دغه بالکل د ستاینې وړ ده اوس څنګه کچري زموږ سیاسي خلک چې دی دغه سوچ چې د حلقې نه روزي او لغټ سوچ شي نو هغه علاقه هغه ټولنه سم ترقی کولای شي ډیر زیات جی ډیر زیات کنه زه خلکو ته وایم چې د زنه وزي د زنه او زمون شو شروع کوي اگزاکټلی زمون شو شروع کوي کاغه دیر دی کاغه سواد دی کاغه ملکن دی کنه خو زمون سوچ وکړه زکه د دیر ایمنه ګاندی او د سواد ایمنه ګاندی ګوره ماشاءالله زمون د سواد نه خخ وزیران شته کنه دیو خو جی دا خو دیو بالکل یو ګول جوړ کی خپل کنه مشن جوړ کی به ملکن ڈویژن ہیز ٹو بیکم پارٹ آف سی پیک آخر نے بتایا چی سوات دے اپر چترال دے لوور چترال دے گلگت بلتستان دے اپر دیر لوور دیر باجوڑ کنا
دا خو به جی د دې قسمت مو بدل شي کنه بالکل په زینو خبرو کې زه دې ته ویم چې به تاسو یو ځای کیږئ خیر سیاست خپل شی دی تاسو کوم چې قامی مسلې کوم چې روان جنریشن مسلې اخر موږ یو ځای کېدل پکار دی هم دغه کار ما کړی دی جی ما ټول لایرز اکاونټ کړلی 11 بار لوز مره غونډې کړې وو ما چې کوم د میډیا خلک را غونډې کړې وو ادیبان شاعران مره غونډې کړې وو کنه ایکټیویست مره غوښتې علیمان مره غوښتې خپل کوته جی مول دا شی ډیر ضروري شی دی په دې باندې مولا سیریس کلی کار کول پکار دی او الله پاک دې چې الله پاک برکات واچو قوم چې کوم دې موږ پسې وځو جی باجوړ تل ما باجوړ ملکانو سره ملاو شو ما د ایکس چې موږ گورنر دې شو اثر ملاو شو ما ولې چې کمنګ دیر کو چترال کو سواد کو او باجوړ نه وکنه نو پاکستان افغانستان زمونه پاتې کیږي بالکل او په خاطر ډیر سټریټیز دي نو بھائی را روان د پر کړی چې دا ټریډ راوټ کولاو شي کنه چې زمونه دی علاقې قسمت و بدل شي ټیک ټاک قسمت و بدل شي جی خلکو ته روزګار موقع ملو شي علاقه وجد مخ وړاندې باندې روانې جی سوک د کم زینا هلو جی تاسو غو غرازی پروګرام کې تر کله وای سوک د کم زینا ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خپل پیژندګلو کې څوک د کم زینا ډیر ور خلیره خو خبره وکړلې د چې په هر دي کې تا کې ما پټ نه شته جی او دې ته څنګه چې نه کړی او یو خبره لګې نه مخ کې اور ته وکړلې چې هر تاسو د هند په پاکستان کې سیاست نه کوم چې هغه ځان ته بار خلک مزدوریانه کوي او راځي پر ملک خدمت کې او خپل ملک ګټه وایي جی په لکه زه یو دغه دا سوال کوم کله په هر ملک نه د خپل ملک د ته د هر کم هر څه کولې شي دا هغه دي نن د ملک سره انداز مرګرتیا کولې دا څنګه چې دا خبرې دی دا څنګه دا کار دی چې دا شانتي کوي یو ما په دې ته مخ نه وي کړی او څنګه غوړېدل نو دا دې یو خبره ده چې شانتي چې په بار ملکونو کوم خلک دی وغلط لګم ملي معمول ښه ګړم کړ نو موږ به دومره بیا خراب نه ټیک ته جی ټیک ته جی بالکل غم اغبل خبر وکړه چې دې سیاست ته ناراضي سیاست نه بغیر چې نو خیر خګړي موږ په پاکستان ځان ملکو په امریکا کې په پښتونوالي باندې ځان ملکو ما کنه او زما دلته سونه کی کنه هغه انویسټمنت دی اوس حکومت دا مار زده چې دا پبلک پرایویټ پارټنرشپ لږ زور ورکې دی کنه زموږ سره ټول غټه مسله چې کنه چې انویسټمنت لیا سره سره سکیورټی نشته کنه سکیورټی نشته هغه پبلک پارټنر پرایویټ پارټنرشپ ته سړی راځي خو هغه بیا ته سکیورټی یا غشن فیسلټیز موږ ورکړو زه دا نه مې مچې چې تاسو موږ له د ریټرن سکیورټی راکې کنه ورسې بزنس ته کې ریسک شته کم سرمایه‌کار چې دا غوله او که سکیورټی پکاره قبضه ولګی دی تا د ټیکر کاروبار شروع کوه قبضه وشو بیا چا سبته جګړې کې کنه بالکل نو دغه کدهغه باندې سکیورټی راشي کنه جی نو خلک تیار دی وری پاکستان کې وګره بزنسمن ټول هر سره پیسې جوړو غواړي کنه او ریټرن پاکستان کې ماشاله ډیر های دی نن سبا په نسبت نور ملکونو نه کله سکیورټی دا سچویشن چینج کنه جی نو زموږ چې ډیر زیات انویسټمنټ راتلی شي سکیورټی کته څو لګ وضاحت کوي سکیورټی د صحه والے سره چې مقامی زینو کې بیا مسلې جوړیږي کنه د حکومت تر طرفه مقامی زګونه کې زموږ لګي خبري روانه دي کنه چې هغه پروسس وګور کنه چې پروسس دا دونه لنګتی پروسس ډاکومنټیشن ز کمپنی ته د رجسٹروم په امریکا کې within 2 hours ما ته خپل کمپنی استابلیش کولای سم within 2 hours کنه او دلته دلته خو تاسو ایکسپیرینس دي لګي اوس یو کله سره خبرې کوګنا غو وکیل په موږ سره کازا جوړه سوبر ټایم تقریبا اوس ما ته پته نشته دي ما ته پته نشته خو اسی ویم کړی چې دا پروسس لا کمپلیکیټډ دا کنه کمپلیکیټډ دا او دوی مخ وړل چې لګي ریډلې موږ یو ولې چې موږ سره دوستان دي دا غوي کورونه قبضه شوې دي کی کنه یا کاروبار کې لګي مسلې اوس راغل وی هغه قبضه شوې دي نو دغه سکیورټی زبې ما کنه دا فاینانشل سکیورټی نور خو ماشاءالله الله پاک شکر دی چې امن او امان شته په سوال کې امن شته په دیر کې امن شته باجوړ کې شته خېسته امن دی ماشاءالله کنه او د انویسټمنټ لپاره ډیر مطلب کولی زوبنه دی کنه لکه اوس څنګه د ډیر چترال باجوړ موټر وښی کنه چې د تمه مچ انویسټمنټ راځي ولی بنه راځي لیکن اوس ته چاته وای راشه انویسټمنټ وکړه چې په حال باندې ته بوزي په تیمرګره بوزي واړې باندې هغه باندې داسې یار موږ څنګه راتلو شي کی فیسلټیز پکار دي فیسلټیز سو نه غلا خطر غین شي بیسیک انفراستراکچر پکار دي انفراستراکچر پکار دي او انفراستراکچر نه بغیر چې دینو هغه علاقې پسمانده پاتې کی کمزې کی چې انفراستراکچر صورتحال خرابې سړکونه خرابې ځکه چې ته یو علاقې ته ایکسس کې شزونه رسې دا غي د پاره خرو چې دینو غډیر زیات لازمي دي خو سب پیغام به ور کوئی
خپل د علاقې خلکو ته ټول ملاکنډ ډیویژن خلکو ته ملاکنډ ډیویژن خو زه دا وایم چې بھائی مونږ سلور وړونه یو ما مخکې ویلې سوات چترال دیر باجوړ کړه او سوات ګورې زموږ مشر ورور دی ہاں بولے چیز آگے کہ ماشاء اللہ تعلیم ہم زیادہ پکی ہاں سی ایم صاحب دیکھنے دے جمگا فیڈرل منسٹر سی ایم دیکھنے نور وزیران دیکھنا نو پمنگ بادی لگ خیال کئی منگا دری بڑھنا لگ کم خیال نہ مطلب نورم کولیشی ہاں نورم کولیشی دا دا کم چی فیزیبلٹی اسٹڈی اپروو کرا کرا دا جمگا پر اگر خبر ہے جی اور سی ایم صاحب شکریہ ادا کروں مچھی ہاں ماں صرف ون ٹو ون خبریں منگ کرے اور اللہ پاک پا خبروں کی برکات ہوا چاہو کہ نا مطمئن ہوئے تھا میٹنگ نہ سی ایم صاحب دیر مطمئن دیر مطمئن ہو ولی چیز آغاز لطلے ہو ماں ایز اے قومی ساڑھے کہ نا ماں ولی چیز قومی لحاظ بندی رہا گلے ماں سیاست بندی نہیں رہا گلے او اللہ دی غوړي عزت پر کې زموږ لري عزت راکو زما ډیر زیات شوق دی چې زه مراد سي سم ملاو شمه ها نو که تاسو په توسط باندې ویل شي چې دا سره زموږ ملاقات شي دوه خبري وشي مړه نو نه ما کوشش وکړو بس هغه ډیر بیزی کنه ډیر زیات بیزی نو دا سره ډیر زیات شوق دی چې موږ خبري وکړو کنه ټپ ته جی لکه وګت سوچ کو دا غو سوچ خوري وګت دی خو چې موږ په سوچ کې شامل کیا ها نو درخواست چې ټلیفون کو هغه ستاسو خبره زما په خیال کګوري یو تاسو غوره سي نو کې دي چې تاسو ته ټیم درکې او پکاروم چې درکې تاسو له تاسو شي دی هغه هغه دې عزت وته خلکو ور کړه دې پکاره تاسو ته ټیم درکې هر سړی پکاره دې هغه باوري اخر کې چې سر فاونډیشن بخپل اکټیویټی چې دی نو هغه کې به نور تیزواله هم راولي کا څنګه جی ان شاء الله زلمی دی یا پیر دی یا غم پدی کې ځان سره مرګری کوم ټول نه کوي موږ فاونډیشن اوس خپل بورډ دی موږ غنا او زموږ اوس لکه منصبي روان دي ما جی پدی سکول کې ډیری کمرې جوړې کړې دي ها پر چې موږ ډیر چې کوم غوري اپر لوور دی پرایمری سکول کې اوریج 2.8 کمرې دي درې کمرې دي ها کی وو کلاسونه غسته کیږي نو تاسو ما دا وځي وو کلاسونه ته په درې کمرو کې څنګه خلې نو لاسٹ کپل آف ایئرز ہم ٹول فوکس آؤ چھ کمرے جوڑوں کنا وہ سم یو نور اسکیم راؤ باس ان شاء اللہ دا سلائی مشینان مو دیر زیاد کو کنا نور چھ سو بیمار نی چا سے ضرورت ہی کرونا کی مو دیر زیاد ہیلپ کرے وہ پر روجو کی مو دیر مدد کرے وہ اختر زم خپل پیک جی جگہ مو ڈسٹریبیوٹ کو کنا وہ سب سوچ لگ بدل شوے دے وس مور کہ بھئی لگ داسی کار کول پکارے جا کے دی خلقو روزگار روان شي ټک ته چې دخل کو روزگار روان شي بالکل داوجی ریم شاه خون خیل صاحب زبنګ سره زیاتره عمر شي نو کاروبار عمر شي نو هغه ال ته امریکا کې تیری کای ال تخپل خو خپل وطن سره ډیره زیاته مینه دا ودلته خپل د خیر خیګړي کورونو سره چې په کم ځکه مدو ته محسوسيږي چې دلته کمې دي نو کمی پوره کول د پاره خپل وس کوي او د سر فاونډیشن چې دی نو هغه هم ال تخپل خدمات تر سره کوي خو زه هم دغه غړم د ټول زموږ ډسکشن مقصد هم دغه دی چې په مونږ کې سلف کم ریسپانسیبلټی دي اخلاقي ذمہواریاري دي هغه کچري مونږ خپل کړي د حکومت پتمه باندې نه دي کې نستل پکار ځکه چې دا زموږ وطن دی دي کې مونږ خپل کردار په خپل ادا کوو څنګه چې په موټر وی باندې مونږ د ټریفیک قوانینو احترام کوو پکار د چې مونږ کم خپل علاقو ته راځو نو الته مونږ له هغه شان د ټریفیک هغه قوانینو پاسداری کول پکار دي دغه اخلاقي ذمہواریاں دي وړې وړې کدا چرته مونږ پوره کو نو یقینا زموږ د ټولنه خسته کیدې شي زموږ د عمل شي د نو هغه ترقی کول شي زموږ د پروګرام مخ پای تر سره لمن ترقی جات تلو الله پاک